चेयरमैन जनाब खान इमरान खान जिंदी चा पसर पाने ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दीदे पी के पी एन ए पगड़ी शेदा स्टेज ता तशरीफ ला रहे आ नौजवान लीडर आ नामवर पदीदी इलाके मांगे दी सियासत नाम लरून का है नौजवान मऊ में जनाब डॉक्टर एहशाम इनामुल्ला खान जज्बाती आवाम दिलेर आवाम गैरतमंद आवाम इमाम मशरानो इमाम कशरानो इमाम जोलो तासु टोलो ता पजामा बांधे अस्सलाम वालेकुम अल्लामो इज्जतों का अल्लामो कदरों का जितासु पदे निमिष पे माता नास्तियो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ दा जलसा मोदोरा कामयाब अकड़ा इलेक्शन अचोक कटी अचोक बह रही दाखे अल्लाह पाक फैसले दी वो मटोरे हो न तरफ ना मटोरे हो नंज वो कटल दोरा इस्तिकबाल दोरा खुशामदे दोरा मीना दाखो भयो बेगैरत है जे पतासो बांधे गैरत न कही दा जलसा चिचा ऑर्गेनाइज कड़े दा अनन चे मा सराए मलाताड़ ऐलान कड़ाए दा दे जुलम खिलाफ जंग चे ईगो जो डेर शुक्र गुजारी अदे सख्त वक्त
چې چا غیر مشروط طریقې سره امام لا تړوک دا بل دا احسان بزی دو کله نه کوي. زه خصوصي طور باندې حاجی فضل شاہ خان صاحب، حاجی سردار علی خان صاحب، حاجی حمیدالله شاہ خان صاحب، حاجی لال شاہ خان صاحب، قدرت اللہ خان صاحب، فرید خان صاحب، یونس خان صاحب، حسین خان صاحب، شاکر اللہ خان صاحب، شاہ سوار خان صاحب، کلام الدین خان صاحب، ملک کریم اللہ خان صاحب، ډیر زیات شکر گزار یم چې دو په وسیله خدای ما ته دوره عزت را کړه. دا احسان بز کلا اے دو نو رو ګرځاو. سٹیج باندې موجود امام مشر خان نصیر محمد خان صاحب، سلیم نواز خان صاحب، اکرم خان صاحب، اچھی چورا نورا مل مانے دی دو ٹولو ہم سے ڈیر شکر گزاری ہے جی امام لاتھڑ کئی دال تاناس کی پدینی میں شوے باندے. اللہ دے ٹولو عزتو کی، اللہ دے ٹولو قدرو کی، اللہ دے تاسو ہی چاہتا محتاج نے کی. خدا دعا کہو پل خدا تھا جی اللہ پاک دے تاسو ٹول ضروریات پورا کی، خود دے وارتی دے اللہ پاک دے ضروریات و وسیلہ ماں کی. ما هر تقریر چې یو پیغام ده، دغه مې رڼه خبر ده، دغه مې پخلی ده. نن بئی امرګ پورې بئی، نن دالته ولاړ یا په دې سټیج باندې چې زه تاسو غلطه وو ووټ ته ولاړ یا پی کے 92 متفق امیدوار یا پی ٹی آئی سیف اللہ برادران امیدان خیلو خانانو خدا تا غلط ہو لو تو نیرا غلط یو مفاد میں نظر جے خپلی ذات، صرف خپلی ذات. ننن دالتا اولاڑی چیز ووٹ غوار جان دے پارا چیز خان ما خانی پریشے دا، ما فقیری اختیار کرے دا، ما عجزی اختیار کرے دا، اتاسو خدمت دے پارا خپلی ذات دے پارا. خان دا دا جی پدے سٹیج باندے ناس دا قوم پر اے قربانی دا جی دے مروت قوم باندے کلا چاہ فترہ غلائے دا جی کلا اے بلک و غیر قوم سر اچیر لانجا تناظر آغلے دا نو نصیر محمد خان ٹولو نے اول فہرست کی بولاڈ و توپک بے اخست ہے اور دت اوز خان وائے دے. ہمایون سیف اللہ خان چلویش کالا ایدے قوم خدمت کڑا ہے دا، صرف یو زوئے دا آغا معذور ہے دا، خو بیا پس پینے جیرے پا گوڑ املا دال تشوری چه ده پارا چه دا قوم محروم اپاتا نسیدتا زخان وایا. انور سیف اللہ خان یو وار تی صرف منسٹری موقع مندلے و پیٹرولیم منسٹر ہو بینجل زرانو کرائی ایدے مروت قوم تراوڑے وے جیلے پوخ وڑا اچھے کلا عدالت چھے جج پتور چھے اکڑا چھے انور خانا دا میرٹ بانی ٹول مروت ول نو دا جواب ورکو چھے کا چیرے پروزگار ورکولو پل قوم تا پروزگار ورکولو باندی گناہ کیجی لا دا جرمی نو کا خدای پاک دا موقع بیا راکڑا زبا بیا دا جرم گناہ کا خدای خان دا. نن چې دا لکی سیمنٹ دال تر اغلی دا درې چلور زره مروت بچی بردی دی
सबौर लकी सीमेंट ट्रांसपोर्ट दो पे कई कार कई मशामी ब्या कोर तक कुसई कोर बांधे तदखाखली मेहनत दो दा को वसीला सलीम सैफुल्ला खान और दत्ता खान वाहे अरविंद जली मोदी चिकली।